دا ماشوم ټوب نه کرکټ کوم ډیر شوق می ور سره او ناول ورکې مونږ ته بال کرکټ کوو چې واړو نو به ورو ورو پروفیشنل هارد بال کرکټ هم شروع کوو تقریبا 15 کال کېږي په لومړي سر کې خو مونږ آشې کله کرکټ وکړو نو هر چا به راته ویلې ته ښه آینده لرې ښه فیوچر لرې ښه پیس او شروع کې زمونږ څه ښه وو بیا مولایتي میچونه وکړل هغې کې لګیا او بیا د افغانستان کرکټ بورډ د هنډ یو پروګرام په لاره واچو چې هغې کې مونږ کرکټ بورډ را پیدا کړو هغې کې بیا مونږ ټاپ اته بالران کې راغلو هغې د وجې بیا مونږ ټو ډے میچونه تھری ڈے میچونه فور ڈے فرسٹ کلاس او زیات کرکټ هم د هغې د هنډ د وجې وکړو نو زمونږ لپاره هنډ یو ډېر یو خاص برنامه او زمونږ لپاره هغې کې مونږ ډېر رشت وکړو بالکل پلومی سر کی جہان تو منگ راغ لو نو ہا وقت منگ دمرا پروفیشنل لو کرکٹ سر ڈیر نو تا ڈیر سن پوی دوال تمنگ جا ڈیر سر او خود شول از منگ پرن بانڈیر کار شو از منگ فٹنس بانڈیر کار شو پ سوئنگ گنو بانی پاگے بن گئے منگ دا ہن نو رستا ڈیر زیاد کار کو الحمد للہ ڈیر امپرومنٹ اور ڈیر خوال منگ کے بیرا بنتا شو بالکل پوکھا واج منگا ان سوئنگ بال کا شو چاغاز منگ نیچرل ہو نو د هن نو رستا وای مونږ په سوینګونو باندې ډیر کار وکړو چاغه اوټ سوینګم دوس الحمدلله کولای شم او سره خوا کې ایکسترا باونس هغه د بال جګوال هغه زمونږ الحمدلله ډیر خده از مونږ لپاره خو دا ډیر یو خو بهترینه خبره ده سر کې خو باید کرکټ بورډ ډیر مننه او کوشش مونږ دې کې هم تر اوغختو دلته ټول سینیئر دي نو دې مونږ ډیر زیات څه زده کولای شو د هغې ایکسپیرینس سره مونږ سره شیر کوي ټول نیشنل پلیئران دي که بالرز دي که بیټسمینان دي نو مونږ لپاره ډېر ګټوره ده او ډېر څه مونږ زده کړل او زده کوي ورنه هفته کې شپږ ورځې زه کرکټ کوم درې ورځې جیم او درې ورځې بالینګ کوم نو یو ورځ ریسټي کم از کم لس پلس اور اولم هر ورځ ان شاء الله راتلونکي لپاره هم ډېر امیدونه دي خپل کوشش به جاری ساتو تر څو د افغانستان نمایندګي وکړو شفق او بالکل نہیں وسانے کے جتر لا سکا